بسم الله الرحمن الرحیم. امید کوم ټول به روغ او خوشحاله یې. نن زمونږ په یونټ 1 کې ایکسرسایز 1.6 کې لاست کوېسچن دی. کوېسچن کې موږ ته څه وایي، موږ نه څه ریکوایرډ غواړي، موږ راځو د کوېسچن سایډ ته او خپل سلیوشن پروف کوو. په کوېسچن 6 کې موږ ته څه وایي، if twice the son age in year is added to the father age, the sum is 70. کوچري د زوی عمر ډبل وي او هغه د پلار عمر سره د فادر age سره 8 شي، ټوټل ریزلټ راځي 70. But if twice the father age is added to the son age, the sum is 95. کوچري د پلار عمر ډبل شي او هغه د زوی عمر سره 8 شي، نو ټوټل ریزلټ راځي 95. Find the age of father and son. وی د پلار او د زوی عمر معلوم کړئ. بیل چې د پلار به څومره عمر وي او د زوی به څومره عمر وي. نو موږ د کوېسچن مطابق خپل ګیون ډیټا رایټ. موږ سلیوشن کې څه رایټ کړل، let x be the age of a father and y be the age of son. نو موږ ولیکل چې x د پلار لپاره موږ څه پوښتو او y د زوی لپاره څه پوښتو. نو then according to the given condition موږ څه چې کوم کوېسچن کې کنډیشن دی، if twice the age of son is added to the father، کوچري د زوی عمر ډبل وي او هغه د پلار عمر څخه 8 شي، نو ریزلټ راځي 70. but if twice the father age is added to the son، او کوچري د پلار عمر ډبل شي او هغه د زوی څخه 8 شي، نو ریزلټ راځي 95. نو موږ چې کوم دواړه کنډیشن دي هغه موږ لینیر ایکویشن فارم کې رائټ کوو. د ایکویشن 1 موږ سره د فرست کنډیشن دی، کوچري د پلار عمر سنگل وي او د زوی عمر ډبل شي او دا دواړه خپل منځ کې 8 شي، نو ریزلټ راځي 70. او دویم کنډیشن کې څه دي، کوچري د پلار عمر ډبل وي او د زوی عمر څخه 8 شي، نو ریزلټ راځي 95. موږ ته دوه لینیر ایکویشن راغلي، دا به موږ څه کوو، دې ته به میټرکس فارم ورکوو. نو ان میټرکس فارم موږ ته چې کوم دوه لینیر ایکویشن و هغې ته موږ میټرکس فارم ورکوو. په فرست میټرکس کې کوفیشنټ رایټ کړل، په سیکنډ کې ویریبل او په تھرډ کې کانسټنټ نمبر. اوس موږ دې درې واړو میټرکسو ته به نیم هم ورکړو. موږ ته به فرست شي اے، سیکنډ به ایکس شي او تھرډ به شي بی. ایکس برابر دی اے انورس بی، خو موږ ته د سلیوشن پته نه لګي چې زموږ سلیوشن کیږي او که نه کیږي. نو موږ به ډیټرمنټ اف اوریجنل اے میټرکس فایند کړو چې آیا دا سنګولر دی یا نان سنګولر دی. خو نان سنګولر رالی زموږ سلیوشن به پاسبل دی، او که سنګولر رالی بیا زموږ سلیوشن نه فایند کیږي. موږ سره ډیټرمنټ اف اے ریزلټ رالی -3 او دا یو نان سنګولر دی، نو زموږ سلیوشن پاسبل دی. موږ راځو سلیوشن سایډ ته. موږ ایڈجنټ اف اے څنګه کریټ کوو، د اوریجنل میټرکس اے ډایګونل ټرم پلیس چینج کو او د نان ډایګونل ټرم سمبل چینج کو. موږ د اے انورس او د بی ویلیو په ایکس کې پټ کوو. the one word determinant of A adjoint of A multiply B. موږ به د دې سمپل میټرکس پټ کوو. موږ فرست رو به د فرست کالم سره ملټیپلای کوو او بیا به سیکنډ رو د فرست کالم سره ملټیپلای کوو. موږ څه وکړل، فرست رو د فرست کالم سره ملټیپلای کړه 1 ملټیپلای 70 پلس -2 ملټیپلای 95. بیا سیکنډ رو د فرست کالم سره ملټیپلای کړه -2 multiply 70 plus 1 multiply 95. like your multiplication or addition وکړو. اوس موږ ایډیشن پکې کوو. موږ ته ریزلټ رالی -120 او -45. -120 به په 3 ډیوایډ کړو او -45 به هم په 3 ډیوایډ کړو. نیگیټیو به کټ شي او دلته هم نیگیټیو کټ شي. 120 1s are 120 ډیوایډ 3 او 45 1s are 45 ډیوایډ 3. 120 چې په 3 ډیوایډ شي موږ ته 40 ریزلټ راځي او 45 چې په 3 ډیوایډ شي موږ ته 15 ریزلټ راځي. نو موږ ته پته ولګېده چې د پلار عمر 40 دی او د زوی عمر 15 دی. دا زموږ د 1.6 کوېسچن نمبر 6 چې موږ پکې د فادر او د سن ایج فایند کوو. امید کوم تاسو به دې نه څه زده کړه کړې وي. د نیکسټ ویډیو پورې موږ ته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.